السلام علیکم، سبسکرائب کیجئے ہمارے یوٹیوب چینل کو اور بیل کے آئیکن کو دبائیں ہمارے لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد، د تفسیر په دې مبارک درسونو کې مونږ په سورة البقره کې لګیو، او په سورة البقره کې مونږ یو سل او یا نمبر آیت ته رسیدو. په دې آخرني آیتونو کې الله سبحانه وتعالی خبره ده مشرکانو کوله او د هغوی بدی بیانوله، فاغو کی یو مرز داو چی دزان نبی یو شی حلالو دزان نبی حرامو، او بل خبر بکی داو چی تا بورت نصیحتو کو چی راش وحی اومننو دا غیب جواب کی بیتا تا داوی وی دا پلار نکا لار زنی شم پری خوده، او یا زمان دا پر آغا سا کافی دی چی پا غیب دماغ پل پلار نکا مندلی ده. دغی مسئلی منگا خو وضاحت کرو، او پا دی که رد ده پا خلکو بانی چی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم نالاوا پا دی امت کی و انسان بٹا کی چی ده علیف نده یا پوری زبر ده طولی خبری منم، او اگر که ده قرآن حدیث خلاف اندازمون پا شریعت کی نشتی، او که زه بغیر د اوږدو خبرو نه هسې ځان نه تپوس وکړه چې داسې کیدی شي چېرته چې په امت کې دې یو داسې انسان وي چې د هغه تابعداري دې داسې لازم وي لکه څنګه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم، داسې کیدی شي چېرته؟ نشي کیدی. تعصب دے چی تعصب دلائے سبا کلنا کل دے دیو دیس خبری نا انکارو کی چی دے زمیر منی خودے بتا انکار کئی دا دی نمخ کی چی رب العید شروع کو یو سوہی او یو سو اعتراضات دا آغا خلکو چی آغوی پا دی تقلیدونو کی، پا تقلید جامد کی، تقلید اعما کی، تقلید شخصی کی پراتی نیو خبر زمان دی عوام وجد کرده، زمان پا دی ملک یو رواش تی جوڑ شوی دی، لیکن وی دی قرآن تفسیر کوا اختلافی مسئلی سلی چیلی دا رواش دی، دا هر چا پا خلا دی اختلافی مسئلی مچیلا. سبحان اللہ، دے اختلافی مسائل چیلی تیوی سپا دیلی سکو، یوا دوی ما دا علیم کار دا دے چی اختلافی مسائل بیان کی و پائی کی حق واضح ہے کی دا پٹی سایتو چی نکو مسئلہ کی اختلافی او زمان پا ملک کی علماء یو شان خبر کی بل طرف تا علماء بل شان خبر اپری دا ما بیان آوا دس خبرشو دا کم منطق دے، کم عقل دے، کم سوچ دے، کم فکر دے، وی دا قرآن تفسیر کوا اختلافی مسئلی من بینا، وی دا قرآن کی دیتا وزرگاو اختلافی مسائل خیمہ اختلاف و خلق کی دا خلقو دا اختلاف دا وجنا دین پریدو دا دین بیان پریدو یو مسئلہ دا لیکن اس دا طول انسانان عقلو نا خویو شان ندی گینا کنی طول انسانو عقلو نیوشند ندیوشند، باز کمزوری عقل والی، باز تیز عقل والی، باز تیز عقل والی، بلوم تیز عقل والی، خود سوچی لک جدا دی ندی با منس کی اختلاف رات لیشی پیو مسئلہ کی و دا پریدو میں بیناو منظم مسائل پا دی قرآن کی زیب زیشتی اختلاف پا کشتی پریدو، دا زکاة مسائل شتی اختلاف پا کشتی پریدو، دا قصاص مسئلہ روانہ دا، دا رجوع مسئلہ روانہ دا،
د جهاد مسایل روان دي، د کورنۍ مسایل روان دي، د ملک د اصلاح مسایل روان دي، د ټولو کې اختلاف به تاته میلاو شي. نو پرېږدو، خلک خو اختلاف کوي، اختلافي مسلې مه بیانوه. دا حل د دې نه دی چې ته ماته اختلافي مسلې مه بیانوه، بلکې اختلافي مسایلو حل دا دی چې هغه واورو، په هغې کې دلیل واورو، حق واورو. قیامت پورې به دا خبره کوو، دا به زمونږ ویر دي په مخه چې اختلافي مسایل مه چېړه. ښځه اختلافي مسایل نه بیانوم، څه بیانوم، څه بیان کمه، پستې پستې خبرې کوه. هلته به په اختلافي مسایلو کې مشکل دی که نه؟ مشکل دا دی چې کیدی شي په درد وشي، کیدی شي په درد وشي، د هغې دلسې اختلافي مسایل ښه نه دي. اختلافي مسایلو کې کیدی شي دا اورېدونکی لیدونکی واوري چې زما یو کار غلط دی، د هغې دلسې اختلافي مسایل مه چېړه. دا دې حل نه دی، حل دی دی چې ځان غلطي وباسه. ته به علم په خوله باندې لاس ږدي چې اختلافي مسایل مه چېړه، همیشه به دا فضایل بیانو. مونځو که دومره فضیلت، پلانې کارو که دومره فضیلت دی، پلانې صحیح ده، فضیلت خو دې زمونږ د زړونه راوپړسول. اوس خو راته دغه کوم شي چې فضیلت خیر دی، طریقه راته هم بیان که کنه، طریقه مه بیانوه، په دې کې اختلاف دی. نو د څه شي فضیلت ته ماته خیر؟ فضایل او مسایل دا د یو بل سره تړلی شوي خبرې دي. او دین صرف دا نه دی چې زه به تاسو ته هغه خبرې کوم چې ستاسو خوښ وي. والله لازم که خپل پلار به رانه خفه کېږي که نه هم پروا نه کوم. دین دی نظر چا لپاره پټولی نه شم چې زمونږ پښتانه په دې مسایلو خفه کېږي ځکه چې هغوی نه مني. دا هغو ته مه بیانوه، عربو ته بیانوه. دین یو دی، د عربو د پښتنو عربو ته بیانوه، مونږ ته مه بیانوه ځکه چې اختلافي دي. بس خبره شوه، اختلافي مسایل د عالم په مثال د ډاکټر دی. ته چې ډاکټر خواته ورشي ته ورته څه وایي چې د پلانې پلانې بیماري خبرې پکې مه کوه. خبره به کوي ډاکټر ته، ورته غوږ یخو دی څه وایي واوره، د څه نه دي منع کوي منع شي. خو دا خو یې حل نه دی چې ډاکټر په خوله باندې لاس ږدي چې دا بس بیماریانې ماته مه یادوه ځکه چې په ما ښه نه لګي. ډاکټر صاحب ماته به دا نه وایي چې ستا د زړه والونه بند دي، او ډاکټر صاحب ماته به ګوره دا نه وایي چې په تا شوګر دی. ډاکټر صاحب ماته به دا نه وایي چې ستا بلډ پریشر دی. ه دا راته وایي چې تبه ده، ټوخی دی، زکام دی، دا یادوه. داسې خبره شوه. اوس دین ټول په دې کې راټول کړو، مونځ کوه جي، مور پلار سره ښه کوه جي، دروغ مه وایه جي، رښتیا وایه همیشه، کنځلې مه کوئ. ابدا خبرې به کوو، دا مسله د دین به څوک واضحه کوي؟ دا به جبریل لازي هغه به واضحه کوي مونږ ته؟ پیغمبر خو خپل کار کړی دی، واضحه کړی دی. د اوسه پورې چې د علماو کومه سلسله روانه حق رسو علماو هغو واضحه کړی. ورزه دی له اختلافي دي، راشه کینه واوره اختلافي مسایل څه خوري خو دي نه. موږ مسله پرون بیان کړه، نه م چاته کنځلي کړي، نه م چاته بدې ردې ویلي، خو مسله د قرآن او حدیث په رڼا کې واضحه کړه، خبره ختمه شوه. په دې کې به څوک دا اعتراض کوي چې اختلافي مسایل به وی تفسیر کوي اختلافي مسایل به بیانوي؟ څه ناشنا خلک دي، دې تفسیر نه چې دا مسلې وویشتو پاتې به کیسه شو. قرآن نه د آیتونه کټ کو، اختلافي مسایلو د آیتونه کټ کو. اختلافي مسله خو دام ده چې درګاه له به ځي او که نه به ځي، دام اختلافي ده. موحدین وایي نه به ځي، مشرکین قبر پرست صوفیه وایي ځي به. اختلافي مسله ده، پوهیږو؟ د پیغمبر تابعداری لازم ده، دا اختلافي مسله. خلکو خو کړی دی اختلاف کړی، بلکې په دې کې اختلاف دی چې الله شتي که نشتي، د هر یو یې نشتي. پرېږدو نو، داسې منطق نه شو، عقل نه شو چې اختلافي مسایل پرېږده. بل اختلافي ورته څه لوې الرجي ته څه ده لږي، راشه کښېنه، خبره واوره چې قرآن او حدیث ته واضح شو اختلاف څه شو، اختلاف ختم شو. نو دا یو اعتراض ده بعض وروڼه کوي، او دا زموږ په ملک کې زه ورته رواج وایم، یو رواج ته جوړ شوی. او دا د بعضو بزرګانو دا قصې مسې چې کوي، دوی دا خبره مشوره کړې ده، اختلافات مه چېړئ، فضایلو کې ګوتې وایي را وهئ.
فضائل کی دیم اختلاف تے تج ضعیف حدیث بیان کی تے بیان کی جدا حدیث تے بل محقق عالم دا پسیل پاسی ویدار ضعیف حدیث ہوئی اختلاف نہیں نجدہ خبری دیدر کلی پاتی تا سرسیش مسائل بم بیانو فضائل بم بیانو اختلافات بم بیانو دے اختلاف دے ختمولو لار بم بیانو دے اتفاق در وسطو لار بم بیانو دین دا دے منی کنے منی دا دق دین دے اخونا چیزی دیزار لری کوم اختلافی مسائل میں بیانو دے کی بما رد کی زمان پا پلار بانی رد کی زمان پا مولی سے بانی رد کی زمان پا ملک رد کی زمان پا جب رد کی کل چی کین است قرآن و حدیث دا ہر سب شاہ تا گزار کی بلکل با دیسی کینی چی زرد صفائی و با دی نیت کینی چی زر آغل دیر پارم چیل اللہ خبر ازدکم و دا پیغمبر ساسم خبر ازدکم آل با حق و پیجے خوکتا زن سر جمعات تا کو خبرم را وڑی دا پل خبر دیم را وڑی دا مشران و خبر دیم را وڑی دا مولی سب خبرم دا اغا خلاپم نمانی دا خپل کتاب خلاپم نمانی دا خپل علاقی خلاپم نمانی نتا بس حق ازدکی حق وری دیتا چی تا تا کم جگی کمیخ کارشو لریک ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ سمر و چتی انسان تا قیامت پورز با یوازی یو امت پاسی ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ دا بلال ردان سر پس خبر بانی جنگ شو ورطوی ایده توری زویا اغرنگ تور مور خوی تور خود دوت دا دیسیوی پا دیا خپشو یعنی ما تی با سپک نظرو کر گلے اکڑا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو یا رسول اللہ ابو ذر ما تی دیسیوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ابو ذر تاویلی یا رسول اللہ خلی نووتو اینکا مرؤن فیکا جاہلیت تدی سڑے جاہلیت تا بگیرے اگو تو یا رسول اللہ گیرے کمی سپین لگی دلی وسم جاہلیت تا ویا وست بکیم دے ناغو خو یو بلتا دا مسئلے بدی سے اگدے نوڑی او خبر با ختم شو خو بید آگا عمل تا دا خپل مخی پا دے خورو گی کیخو بلا ردان تا وی خپل بلا پاسا کیا چو ماتا تا بس پک نظر کرتا دی اگو تو نا ابو ذر رضی اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم انکا مرعن فیک جاہلیہ او موتای نمانو چی پا منک جاہلیت شتی منک دا ابو ذر نا غٹیو دا غینا منک زیاد پوہیو ابو ذر دا خبر غلط اکڑا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو ذر خبر دی غلط اکڑا اگو یا رسول اللہ بس بیا بینکو اوش و خبر رکھولینو دیتا مسلمان ہوئی دیتا مسلمان نوی چی صلی اللہ علیہ وسلم زمان سابیاغ سیب زمان مبتی سیب زمان مولی سیب زمان کتاب زمان مدرسہ زمان سکول زمان پلانے و اللہ نے دیتا در مسلمان شان دے تابیداری جذبہ بزائیں کے راولی در رسول سمد تابیداری حالا بتا سو در مقصد تورس در طول دیوالون بدا منزل لری کئی او مخیط بس صرف خپل حدف اگر سو کوٹا کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دی پیغمبر تر سیدر واری بس با شبہی دی اگر پیشکی دی دیر پارچوی گو روی تا پا تقلید شخصی دی ردو کچی یو کس رانی وو اگر پس اطلاع دانیش دی در باز ایتون نخلی سبیتی گی باز دلائلو یو کس دا خبر کرده چی شاہ ولی اللہ رحمه اللہ اگر دا خبر کرده چی پا دی بانی دا امت اتفاق دی چی دا دین صحابہ کرامو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم نیزدکو بے تابعینو صحابہ کرامو نیزدکو بے تابعینو تب تابعینو نیزدکو نیزدکو گرہ نیکانو خلق نیدی نیزدکو مدہ زمان خبری پرد کے بیانے جواب داشو ما پر طول خبرو کی دویلی چی نیکانو پلار مزے ما خدا نہیں دویلی بلکہ من خود دویلی دی دیکھ زمان دلیل لے سوچو تکوا وی دین صحابہ کرامو دا چاہ نیز دکو رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیا تابعینو دا غوی نیز دکو تب تابعینو دا غوی نیز دکو سلور سو کال تیر شو ہم دغ دین روانو سلور سو کال بعد دا قصر رواتا چی یو کس را تینکو باغ بسیزا نوولی تالار بدل کردار خو منگ ندر بدل کردی من خو ماغا لار دا کم چی سلور سو کال چلی در دا لار تا بدل کرد چی اگر طول نیکانو بانی دی ظلم موکو کتاوکو اورت پا ماکے ناشنا خبر ہے نا وہ رسیدی بھی رسیدی
چې د ټول نیکان هغه ته کر خراخ کړو او صرف یو یو عالم یو امام په پوره امت کې چې د خبره د الف نه یا پوری به منو دا نور ولې علم نه دی کړی دی نور ولې څه نه دي زده کړي نو داسې خبره نه شو شبهه نه شو دا خو موږ هم وایو چې په دې باندې د امت اتفاق دی چې په هغه لار باندې ځئ په کومه لار باندې چې د دین مشران تللي دي او دین مشران هغه صحابه کرام دي تابعین دي تبع تابعین دي لاړ شه که په هغه ذکرې ماته دا قصه ثابته کړه بیا ماته ووایه خدا خبره چې تابعین د صحابه کرام په لار روان صحابه کرام د رسول صلی الله علیه وسلم په لار روان تابعین کې یا بته به تابعین کې امام سیبوم راځي امام ابو حنیفه رحم الله امام مالک او شافعی امام احمد بن حنبل ټول به راځي دوم مطلب داری چې یو کس نه ټاکلې خو په هغه منهج روانو کوم چې له صحابه کرام او صحابه کرام منهج سو قال الله قال الرسول الله سو د الله رسول سو بلې شبهه ده پیش کوي وی الله په قران کې په سوره النحل کې فاسالوا اهل الذکر تپوسو کې د چا نه د علماونه ان کنتم لا تعلمون کته وسپتنی دا وګورئ دا بتا سورت شو چا ویلی چې دارت شو فاسالوا اهل الذکر تپوسو کې د علماونه اهل الذکر ذکر نه مطلب علم والا نو تپوس تاسو یو عالم خو له ورشو دغه نه تپوسو کې چې مولوی صاحب مفتی صاحب شیخ صاحب دې مسله کې الله سوی د الله پیغمبر سوی اته تو جواب درکو د ته د عالم رايو منله ها تو قران او حديث منو د دې علما او مثال چې ده کنه هغه د بیټري د چورباتي نه چورباتي لار به خلک ګوري خدا چورباتي صرف دې لپاره ده چې لار به وته ښکار شي نور اصل مقصد ده په لار باندې تګي عالم ته د قران او حديث واضح کوي خو عالم په تمه خپل رای نه لازم کوي حدیث کی تقلید او بے تقلید شخصی کم ذکر آگئے چھے یو کسی راتنگ کو بلا خبر سوچ پہ کیوں کہ اللہ وی تپوسو کی دا علماء ہونا تا خو یو راتنگ کرے اللہ دیسی ویدی چھے یو نا تپوسو کی قبل پرس دیسی ثابت شو چھے یو نا نبیہ بس ثابتے چھے دا یو امام بحریف دے کہ امام شافی دے یعنی کم کم ذکر بتا زان خلاص ہے صرف دیدہ پارا چھے راک پلا خبر زورا ہو رہے کہ اللہ نے یہ رب کار دا بلا خبر ان كنتم لا تعلمون کدی وی جنا د تپوس نه تقلید ثابت کی نو به تقلید دا چې د پرې چې علم وسره نه د علماء د پر تقلید نشته ان كنتم لا تعلمون کته پته نه نو راځي د خپل ملک خیمه چې نو مسره یو دوم رغت نوم لګولې چې ریل ګاډي نه شوړې هغه مو یز مقلد دي رسی شي علم دیتا سره اسی شی علم دے مقلد خود دے پر من تعریف کو چلے چاپ خبر بس روانی دلیل وطن نہیں معلوم مولوی سے بم دا چل کے او عامیم دا چل کے فرق بہت وانو کس دے فرق بہت کشتی نشتی فرق خو بس پدبا انم دا مولوی سے پروت بل دلیل دا پیش کئی وی اللہ پا قرآن کیو چو واتبع سبیل من اناب الی روان شا پلار دا آغا چاپ اسی چی رجوع کئی اللہ وی مات بس منگا د امام ابو حنیفه رحم الله په لار په دې روان یو هغه په دې راټینګ کړی دی چې هغه الله ته رجوع کوونکی و جواب د جواب له مخکې دې تیر شوې خبرې یو بل جواب که سوال کول د علماو نه تقلید شي نو الله خپل پیغمبر ته وایي فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك پیغمبر کتب دی قرآن کی شک کے تپوسو کتد اہل کتابو دا علماؤنا چی دا غوی با کتابونو کی دی تذکرہ دا غلی داو کنا نو مطلب دا شو چی اے پیغمبر تقلیدو کتد اہل کتابو دا علماؤ ہاں اس خیو مسلمان ام نوی دلتم سوال لے دلتم سوال لے بلا دوی ما خبر چی روان شد آغا چاپو لار چی ما تا رجوع کی سہی دا روان شد آغا چاپو لار بای خور طول نو چت انسان چی اللہ تا رجوع کری دا غسوک تے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے ولی دین آوری و اخوازی بے پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نور خلق ختم شوی دی سا صحابہ کرام دی دا نور نیکان خلق دی پر طول امت کی صرف یو سڑے چاہ دا اللہ پلار روان دی اور غال اللہ تا رجوع کردی دا خلق مطل کئی پوختوی کنی جب چابانی سیلاب راشی و بے اوڑی نشی تلاس ورچی
بوټي تملا سوره چې کاغذ تم هر شي چې اوس ما رائټینګ کی د ګورو ګورو نه خو آیت پېښ کوي د موږ دلیل دی چې دلیل کوم ذکر دی خبي دا وي وي ته چې په منځ کې دا وي چې صراط الذين انعمت عليهم یا لما روان کې پلار دچا چې تا په انعام کړي نو امام شه په دغه کسانو کې دی چې الله په انعام کړي ځکه موږ مضبوط را نیولی خوشحاله شه تقلید څه شو ثابت شو مبارک شه واضح دلیل بیان کړو تاسو کوم ځای دلیل دی او په کوم ځای پټ کې الله وایي دا څوک دی چې ما په انعام کړی دی فاولئک الذین انعم الله علیهم من النبیین نبیین اولی کې پیغمبران ذکر کړي والصدیقین والشهداء والصالحین دا هم په لکه او په کروڑو خلک دي ته څنګه یو خاص کې چې الله په هغه باندې انعام کړی ده صحیح ده الله په امام شافعي انعام کړی که نه کړی زه دا غلی راني سمزه دې دې نه پرېږدي سل درې به وهي سل درې به وهي دا په کتابونو کې لیکلي په یخو اوبو کې په ژمي کې بله غوپې ورکوي لیکن ما کوم کوپر کړی خو ما هم په انعام تعلیم کې یو کس رائټینګ کو کنه دلیل دی ما چې خبره دي اسې دي چې وکړه نور په زړه کې دی حق منل نه دي بس دا اعتراض کوي وی تاسو چې دا وایي چې دا حدیث امام بخاری راوړی او امام مسلم راوړی امام نسائی د تقلید نه اول ځان پوه کوي تقلید په دې مسله تقلید دې ته وایي د چا رائے منل بغیر دلیل نه رائے ټکه پکې لازم دی ګوره آیا امام بخاری مونږ ته خپل رائے بیانې امام بخاری دې سوې ما اورېدلې دا حدیث د پلانین هغه د پلانین هغه د پلانین صحابین هغه د رسول صلی الله علیه وسلم رسول صلی الله علیه وسلم دا وی دي کې امام بخاری رحمه الله رای کوم ځکه ده رای خو بګینیشت وی دا دې چې وی چې پلانې تاسو کله کله وی وای چې پلانې راوی محدثین ضعیف کړي نو ته چې دې پلانې محدث دا خبره مني چې دا راوی لایق نه دی د روایت د ته تقلید ونکو جواب چې ذکر یو کس وینم زه زما په مخ کې دروغ وای ا مثال کې نوم به وای چې زه خالد نوم یې او ما بل مرګری ته وای چې خالد دروغجن دی دا زما رای ده دا خو مشاهده ده دا خو ما لیدلی بری خپلو سترګو دا خو ما اورېدلی بری خپلو غوږونو چې خالد دیسې دی نو چې دا زه بیان کوم او چاته ووایم چې بای زه وایم چې خالد دروغجن هغوی تا ته څه پته ده بای زه او خالد موږ په یو وخت کې وو زه او خالد په یو علاقه کې وو ما او خالد یو ځای کار کړی ما او خالد یو ځای ناس پاس شو دا زه تاته خپله رایه نه بیانوم په دې ورسېدی یو که نه کېدی څوک د مندارد وکړي چې تاسو د قرآن د ترجمې ته ناست شي او علم وی چې الله داوی به ترجمه وکړي الله داوی به ترجمه دم تقلید ما تاسو ته کنه چې وبه واخلې د هر څه ته لاس اچ ګوره ګوره نه چې زوې مس ګوره ترجمه او زه تاسو ته دوه ما قالوا وی مشرکان بل نتبع ما الفینا علیه آبانا بلکې مونږ تابعداري کوو دا غلاري چې مونږ دې به مونږ خپل پلار نه ک د خپل رای به نه دي کوم د خپل ځان د سنې دی چې تاسو زما تقلید کوي تقلید سره کوي زما په دې کې دا خو واضح خبره چې د قالو مطلب دی وای هغه وي ابا انا پلار نیکه زمونږه دې تقلید کوم ځکه تقلید خو برای کی کی اوس که زه دې سي وایم چې زما رائے ده زما رائے ده چې د ساخ مونز واجب دی مجلس ختم شو تاسو لاړی بارم به شروع کو چې به سخ مون سره او چې دې تقلید وای دا تقلید نم دلیل و نور څه ما دي شو زما راي ده نه الله نه الله پیغمبر نه صحابه کرامو تذکره بس به دې څه کوي او چې دې څه وای ما چې د ساخ مون سنت طریقه ده ولی وورا یو حدیث دو حدیث درې صحابه کرام او اقوال د علما او اقوال دغه تقلید کوم ذکر راغی ما به خپل خبره نه کړی په دې مسله ورسېدو کنه
خبرې ورن بیا وګدې شي او مسلې ډېرې پاتې دي، خو یو مسله بس بیان کو بلا او زه به دا موضوع ختم کو. دا موضوع اهم موږ ته ضرورت لري، ځکه ما وګدې کړه. یو عالمي او جاهلی تقلید کوي، زمونږ به د سره څو وخت پورې دا خبره ومنو چې د جاهل سره بل لار نشتی. اگر که لار شتي، لار شتي کنه، تپوسو کوي الله او د الله پیغمبر سوی دا لار ده کنه، خو زمونږ به چې لارې نشتی. زه لارم د کلي مولوي صاحب خواته، او هغه ته مې وویل مولوي صاحب دا مسله به دې کې ماله جواب راکړه. هغه جواب راکړه، به زه کور ته روان شو، بله لار نشتی. خو دا عالم ولې د بل ملا په لار روان دی؟ زه خو څه شومه؟ جاهل شوم، ما سره بله لار نشتی. خو دا ملا ولې سترګې پټې کړې دي او د بل مولوي صاحب په لار روان دی؟ دله خو په کار دی چې قرآن او حدیث کولو کې کنه، په کار دی کنه، په کار دی. په ځان باندې د عالم نوم یخوځه قرآن حدیث لاس هم نه اوړي چې ورشي مکتبې ته انچه دوړه به کتابونو پرته، د حدیث کتابونو به پرته، په قرآن به پرته، راغستی نه دي چېرته. وی ورځې بوله نه کولی نو بیا خو کیدی شي مسله بل شان وکړي. نو دا خبره د سوچ ده، د دې دمله بیا څوک جواب راکړي چې کوم خلک وایي چې نه دا تقلید شخصي او دا قیسې شتي، نو ما لږ بیا څوک جواب راکړي. ما دې په دې پوه کړي چې زه صحیح ده، تا سره موږ ساعت ته ومنله چې عامي سره بله لار نشتي به قوسته، خو دا ملا ولې بل ملا په لار روان دی؟ دی به د قرآن حدیث نه لري، دی به د قرآن حدیث نه ګوري، دی به رجوع نه کوي قرآن ته، دی به نه ګوري چې حدیث کې څه دي، خو بس واوري دي چې دسې دي، دیم بیانوي دسې دي. او په دې باندې ما پرون پوره تفصیل کړی ده، دسې دي او دسې دي او دا سلسله روانه یي، او یو ته به کوم دلیل نه یې معلوم. نو دا یو څو خبرې امید دی چې انشاءالله د دې سره به ستاسو ذهن ښه کولو شوی، او الله سبحانه وتعالی موږ ته حق حق وښي، او باطل دی الله موږ ته باطل وښي، او بیا دې الله موږ له توفیق راکړي په حق باندې د عمل کولو او د باطل نه د ځان ساتلو. وما علينا الا البلاغ، په موږ باندې څه خبر رسول، عمل کول نه کول نه بیا ستاسو کار دی مخکې، او موږ خبره واضح کول دي. یو سل یو او یا نمبر آیت کې الله سبحانه وتعالی وایي: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومثل الذين كفروا، أو مثال دار كسانو تي كفر كرده، كمثل الذي ينعق فشان دار سرده جوازن كي بما لا يسمع إلا دعاء ونداء. أغا ساروت جناوري مروان زوجا، صم بكم عمي فهم لا يعقلون. دوي كان دي چلاغان دي لاند دي ندوي عقل نلري. خيالم دي د نشنا مثال د دې نشنا مثال دې کې ګټه فائدہ ده. الله وی مثال دا کړه چې کفر کړي، په شان دا سړي دې چې आवाजونه کوي، اغه سر وته چې आवाज نه اوري مگر چغه. نو سره ولاړې ګډو بيزو ته आवाज کوي، ګډي بيزي د بری خبره پوي، صرف आवाज غوګونو ترس. مدلت علماء ډېرې خبرې بیانوي مشهورې دوه دي. یو ده مثال د دې کافرانو چې چغې وهي غیر الله ته، مثال د هغه چا په شان دی چې هغه آواز کوي ګډو بیزو ته. نو ګډي بیزي د ده دا خبره نه پوهېږي په نه هغوی دوله څه فایده ورکولی شي. یو سړی بوت ته پروت ته چغې وهي، یو سړی قبر ته ولاړ له چغې وهي، سړی ګټې ونې ته چغې وایي. د ده نه خو لا څاروی ښه دی، څاروی خو بیا هم څه، څاروی خو بیا هم څه آواز اوري، دوی خو هغه آواز هم نه اوري. څاروی
او دا گٹا او دا بوت او دا دا خورو دا دیرے دا پا دی که یو شان دی چی فائدہ نی شور کولے او نپوئی گی پا خبرہ بانی خو پا دی که تی ساروے غور دی چی خبرہ اوری دیکھو اوری منا بل خبرہ بل مطلب دی دا دی اے پیغمبرہ دے کافرانو لدعوت ورکول اگر دیسی دی لکا یو شپنکے چی خپلو گڑو بیزو تا چگی وئی نو گڑی بیزی خود دب خبر نپوئی گو صرف آواز ہو رہے چگی ہو رہے دشان دا دا حق دشمنان دی نو دیزی که داعی سوک چی دعوت ورکی دا اگر تشبیح دا چا سر شوا شپنکی سر او دا دوی تشبیح دا چا سر شوا گڑو بیزو سر شوا یو سڑے دے گڑی بیزی روانی کری نیجدی دے چی گڑی بیزی دے غرن اولی آوازو کو ودرگی کتب اولی گئی ورے تباب شئی پوئی گا ہوئی وہ بدرگی او روان تی ہاں دیس دا غب غوگون اولی گئی دے چی آوازوش خدا پتا تھا نہیں چی سوئی دا دی آیت مناسبت نمخ کی سراغ دا دی پا دا تیرشی و آیت کی دا خبر تیرشو چی دوی تا کتا حق بیان کنی دوی منگ دا چا پلار روانیو دا پلار نکا پلار حق ناوری دوی صرف و تا دا پتا دا چا آوازوش خواہ حق و تا نو ندے واضحا یا دوی پیزان نپوہ کئی نو دا ناشنا مثال لیتا کہ اللہ سبحانہ وتعالی جدا لاندہ دی کانا دی چالا گا دی فہم لا یقلون او دی شاید منگ سر مخ کے تیر شوے یا ایوہا الذین آمنو اے ایمان والو کلو من طیبات ما رزقناکم خرید پاکا غمالوننا چی منگ در کری دی تاسو تا صلی ایمان والو تداوی چی تاسو دا مشرکانو بشان کی گئی نا چی حلال با حرام ہوئی و حرام با حلال ہوئی نا چی صدر اللہ در کری اغا خوری او پر منگ سے دا خبر تیرا شو دی تفصیل منگل تا کرے وشکرو للہ او شکرو با سید اللہ ان کنتم ایاہ تعبدون کچرت تاسو خاص دا اللہ بندگی کوئی حدیث کی در حدیث جو سڑے و بوس کی خوراکو کیو بھائی بسی الحمدللہ ہوئی شکرو باسی دا اللہ اللہ تیرے عزیش نو دا شکر ادا کوئی دا اللہ پا خلابا اندار تکے عدد کی سوک دن تا پوسی کی سنگے الحمدللہ پا ہر حال کی شکر دے آج تا پوسی ہوگی دا منگا غیر نباز راشتار شی تبا جو اسی دندر مخلاسی گم سو دمرا پر یا دنر والی یا دمرا تبایی کچھ جیب کی دوری لوی دلی مور کرے او دا دی غریب سر نور سنی خو نم کی لئے دی نوری سم نی خو یو واتا کمری کوری دی غریب نور سر ای سم نیشت خو بچی دی روغ رمت او خزی دا او روغ صحت دی نور غریب سر سدی اسو سرم نیشت پا دی کبا دی ہوئی غوٹی غوٹی جون دی بس ساد ہوئی کتب رکی خو شکر تکی دخلی نرکو باسی دوی ادو مغتا قیسے اکڑوی سادا تتبا کی خو دی بس دوی والحمدللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کول الحمدللہ علا کل حال پا ہر حال کی دا اللہ شکر دے کا سخت دو کا راحت دا وست دین بعد اللہ خدا ہوئی کنچی خوراک کوئی پاک او حلال مال خوری خو باشی ندی سی جاگا اللہ حرام کری دی نو ادامی دبانی حرام کلی دابا نخوری بوری انما حرم علیکم یقیننا اللہ حرام کلی دبتا سبان دی المیتا مردارا والدم اوینا بیول شوی ولحم الخنزیر وخاد خنزیر وما اوہل بی لغیر اللہ او اغس چی آوازو کلیشی پاغی باندی دا پارا دا نزدیکت دا غیر اللہ دا حرام چی حرام خو نورم دیر دی شتی که نشتی
نبی ولی در صدور خواه ذکر کرد داغی جواب یوا دا اغا سدی چی مشرکانو با حلال گنل عربو بدا حلال گنل مردار بهم خوالا دا غوین بهم سکرا دا غیر الله پنوم بانی چه بسن نظرانی و منخت سوا غا بهم خوالو نو زکر دیزی که اللہو چی دا خاصی دا زکر زکر چی اوز بتا سوا ورے انشاءاللہ که اللہ جنرہ کو پر روان درسونی که دیر دیسی خوراکونی چی اللہ پنوم بانی حرام کردی دی دل سید سلور ذکر کو دیم وجه باز مسیرین دا ذکر کئی ویالا دا سلور دیزی کسی که دا سلور اول دیون حرام دی سمرا چی اسمانی دینو ندی ای که دا حرام مردار بکی حرام دا آغوین چی او بے ولی شا حرام دا خینزیر وقت حرام دا غیر اللہ دا پارا چی سشے ورکڑی شا حرام دی شده یهودیان نن سبا یا ده نصرانیان خلیگیه ده خینزیران خلیده خلیده دو خپل دین پره خوده وشی مسلمان شراب سکینو سمتو چه شراب جایز دی نه خود مسلمان اگه خپل دین پره خوده مردار حرام ده او مردار ده دید پار حرام ده چه ده دی نوینه ده نو تلی وینه تی ندو تری او دا غید الاسا دی کی بیماریانی او جراسیم او دا بکی دی او سی داکتران منی او زمان شریع سر پاس سوال لسو کال مخ کی دا خبر بین کرد دا اللہ شکر دی چرا دینی منگ تنصیب کرد انتا سو دا ویڈیوگان دی دینن سب اخوار شای پا ویڈیوگانو کرد دا خلق دا چی بازی پسی بطول نمڑیگی انگریزان کم زیتا ورسیدو انگریزان کم زیتا ورسیدو اگویل دا غوا دا وجلو چل نورسی نو کلی پسو بانو وی کلی پتماچی بانی بردز کئی کلی اوچه تایی بزمکی لبدا ساروی را چلی درم دی که نم دی دی پا دی طریقه بانی امرا کئی چل ولی نورسی او دا غری جنا بازی پسی بطول نمڑیگی بید دینا دوشین مستثنائی کم کم دی مہے و ملخ دی استثناء پا حدیثوں میں کرا غلیر پا دریاب کی چی کم مہے ہر قسم شے چی اللہ آگا چی پا وچ حرامی آگا پا ابو کی حرامی نور دا غین علاوہ چی سشے دے پا دریاب کی دا سدے حلال لے او دا دے مردارا پاکا دا لیکن تا ورلی دریاب تا سین تا او مہے دی ورلی دو بو پای سر بانی مر لے دا مہے خوڑیشی کنی چی خوڑی خوڑیش بیا بازو بکی دا مسئلہ رویستی چی مہے دو بو سر تا رو خیجی او یا پا بو کی دن نپروتی نو کم حال کی با حلالی دا دی بازو مولیانو سکار نیو زان لسا خیصہ جوڑا کی ایک صحیح حدیثون کی داری چی بس مہے مردار ایسا دا کہ دو بو سر طرح تر کرنے در آخر تر پس یہ حدیثوں نے کہ خدا نہیں چی مہے دو بو بسری دا با حرامی کدن نی دا با حلالی دا خونی را غیری تغشان مولاخ والدم آغا وینے چی او بے ولیش کلی چی اولا کی ساروی علالک الدم المصفوح دلتا اس را مصفوح تکرانا غیر خبر روان آیتون کی برای زی دا وینہ پا دی کی نقصانات تی او دا دیسی دا غزب او دا غسیم دا اگر تا چی دے علاکی نوست دے غزب پاکی دے چکا غسواری نو دیکن انسان او خلیوینا نم پا دکی دا زناور و صفات پیدا کی آغشان خوی بدی شی آغشان دا غسب دی ری شی آغشان جذب بدی شی اللہ جنبی کی جراسیم سری دیری اس کسو کے تیرہ زوگ بتا بنے چیو گورا انگریزانو تا تماشر والی ڈیز تیو برسی و خصصے سے ختم چیو تاسو زالیمانو ساروے ام دیس حلال کو چیو ام پڑھلا غٹ لتیو والی غریب نا آگا طریقہ تی خاند ہے سا جواب بکوی بیا بگرزی پا اولی سب پس پا شیخ سب پس او چی کینی زان لطول مبتیانی ای بیا
څه جواب وکړو بیا؟ هغه زمونږ پیدا شو دا ټول زمونږ پیدا دي. دا سروې چې لتی ټکی د ده په باره کې څه وایي؟ دې جواب دی چې کله ته سروې په تماچه باندې وویشتو په څه شي دي ولا سر وو دی لتی وال غواړي دی خپې وال غواړي دی وایي چې زه سم پوپونو ووایم خو تا ول هغه موقع ور نه کړه د مرګ په ډېره سخته تېره شو. او چې کله ول تا دغه رګونه ووهل ان شاء الله د څارویو په څه طریقه حلالې د احکام به ان شاء الله راځي په سورة الاعراف کې هلته به تبې تفصیل بیان کړم. د دې نه د وینو ووته په ارام ښه ازاده نو دا مرګ په نسبت د هغه مرګ څه شو؟ اسان شو څاروي ته. والعلم عند الله. ولحم الخنزير او هغه غوښه چې د خنزير غوښه په دې ځناورو کې څخه ځناور چې دغه کمی دی خنزیر دی. بل په دې خنزیر کې بغیرتوب دی د اوس دی. نو کله چې د ده سره خوا کې ماده وي لکه نر په خوا کې ماده ولاړې او بل نر راشي نو دې ته اخوا شغې ته پرېږدي. بل دا چې په ځمکه څه ګندګي پرتې هغه دې خوري. نو کله چې دا وخوري بغیر د هغه بیماریانو نه کوم چې ډاکټرانو اوس بیانوي په انسان کې دوستوب راځي. او بل چې اوس ځناور ټول عمر سخاوالي خوړلي راټولوي او ته دې خورې نو هو واضح ده چې ټول بیماري ده. نو ټول حرام شو د چربي د ده اینا د ده غوښه هغه ټول په دې کې دننه راغلي. وما اهل به لغیر الله او هغه شی چې اواز وکړی شي په هغې باندې د پاره د نزدیکت د غیر الله لیکدنه دوه خبرې وي. یو سړی دی یو څاروی حلال کو د پلانی بابا په نوم او د الله نوم پرې واغستو حلال دی که حرام دی؟ حرام ولې حرام دی؟ چې د پلانی د پاره اگر که د الله نوم پرې واغستو او چې الله نوم یې په وانغستو د هغه د پاره او بل دغه بابا نوم یې په واغستو دا خو غټ مجرم دی. صحیح خبره ده چې وما دا عام ټکی دی. نو په دې کې دننه هغه شمې او تیل او څاروي او وریجې او چینی او هر څه دننه رالو چې هغه د غیر الله په نوم خلک ورکوي. دا بس به نه شي په درګاه کې هغه لنګرونو ته هغه دیګونه میګونه لګېدلي دی او په کې هم نه شي نجیب خود چې خوراک کو نور عقیده هم دغه نه ده. خوراک له بده هلته پروت. زه کراچی ته تللی وم هلته بیا دغه عبدالله شاغازي دغه درګاه ده یو غټ کاروبار روان دی هلته. ما چې دا ویرم چې دا څه قصه ده خلک ډېره تذکره کوي هلته ورغلم دیګونه چې پراته سبحان الله دا باطل پرست پرې خپل باطل دین باندې ډېره خرچه کوي مقابله د حق پرستو کې. حق پرست صرف غالبا دیسي چې خبرو ته تکړه وي عملي میدان یې کمزوری. نو داسې دیګونه پراته چې ته څه څه ووایم او دا چې څومره درباریانو او دا مزدوریان یې نه وي نو دا ټول دغه ځای کې نه شو. دا شنې ټوپۍ په سر کړې تسپیو سره کړ نه دا ټوپۍ سره کړې چې تسپیو سره ودرې دي کې سری دغه راوړي او مزید نه ځکه چې کاروبار ماروبار ته بهږي ضرورت نشته. روزانه د غوړي وریجې او خمزدار غوښه او چرګان میلاوي او دین سره دغه کار نشته. نو چې له دین سره کار نشته او دنیوي کاریم نشته نو بیا ول دغه ځای ښه دی کنه خوراک خو ته غوړ میلاوي دا دې څه وړه خبره خو نه ده چې خلکو ورکول جو ماره واغستو. نه هغه وایي د پلانې شی زه د پلانې بابا په نوم ورکوم د پلانې بابا د الله سره حصه دار دی ته ځې دا خورې نو ته خو د اقرار کوې چې اوستا دا خبره صحیح ده. نو دغه ټول هر څه حرام دي. فمن اضطر غير باغ ولا عاد سوک چې محتاج شو چې نه دی طلبګار د خونه او نه دی زیاتې کوونکې
فلا اثم علی نشتی گناہ پد باندی. یو سڑے دے مجبور شو سخ مجبور شو چی دا غشینو نو اخری دا کم چی اللہ حرام کری مردارا خینزیر وخا دا اللہ نلو دا بلچا نم پی اغسطے شے اللہ وی خوڑے شے خطبہ شرط بکی دی. دلتا مفسرین دی رکدی خبری که چی رباغ دا مطلب دا عاد دا مطلب دا حاصل دا طول خبرو دا دا واضح داری چی باغین آغا چی دی با اراده دا دی نی چی بایزا دا غشین او خراما نه دا غی پا خون پسی گرسی خب اس مجبوری در آلا دویم ولا عاد که خوریم نو دا حدود نو بگی ناوری سمر بخوری سمر جدت زورت سلام مرکی گی دل وگی دل آس او پا سحرا که مردار پرتا دا خوڑایشم وی تپوسی و کتا سنا خوڑایشم کنیشم سمر زورت مطابق چی دوم رشی چی تپی خپل زیتا ورسی و دا غینا بمخ کی نزی ان اللہ غفور رحیم یقیناً اللہ بخون کے مہربان دے ان الذین یکتمون ما انزل اللہ من الكتاب یقیناً خلق چی پٹی آغس چی نازل کری دی اللہ دی کتابنا بیا یہودو ہر آغا کسی حق پٹی دا وہ خبر شو دیس اتمخ کی تیر شو دے آلتا من تفصیل کرے ویشترون بہی ثمنا قلیلا او اخلی پاغی باندی لگا دنیا در مال دا پارے دا حق پٹکو او دیسی آیت مونگ سر مخ کی ترشو اولا نیسی پارے کی چا اللہ کل بنی اسرائیل تنسیح کو و تکتو الحق و انتم تعلم حق پٹوئے و تا اس دا خبت رجل حق آلتا مونگ پورا تفصیل کرو گور دی خلقو جزاب سی اولئیک ما یاکلون فی بطونیم الا النار دا کسان نا چی پخپلو خیٹو کی مگر وور ولا یکلمهم اللہ یوم القیامة او خبر بنکیدو اسر اللہ پور قیامت ولا یزکیم او نبا پاکیدو رسنا نگونو نبا نپاکی ولهم عذاب علیم او دا دوی دا پار درناک عذاب دے دیسی سزا چی اللہ اسر خبری نکی اللہ ورطا نگوری و سخت عذابی دینا بلغت عذاب تا اسر معلوم دے خا فائدی دا پار دا ذکر کم پا حدیث کی دیسی نور خلق کم را غلی دی چی ناغوی تمام دا عذاب یو دے آغا سڑے چی پزان پسی پینسی راکائی کی پرتوک پینسی لنگ در گیٹونا لاندی در پارم در عذاب دویم چرچا سر خو کی بیز باتی دریم در دروغ قسمون خوری پا بیک سلورم چی وعده یو زینا کئی پینزم باچا یو دروغ جنی شپگم غریبی او تکبور کئی وم او باور سر اید در حاجت نزیاتی و در خلکو نیمانا کئی اتم پا دروغ قسمون اخری چی دی مسلمان حق او مال اخری نهم مزگر در منزن بعد در تجارت در بندیدو در وخی گنا خاقو با دیسی چی ما خواه منزر بار سر ختم دی تیم که با تجارت دیر گرمو نو پا دقی تیم که دی دروغ قسمون اخری چی در سامان دوشی او دیر پارم دا عذاب دے چا اللہ بہتا نگور نبا اسر خبری کئی او دیر پار درناک عذاب دے اللہ سبحانہ تعالیٰ ایتی منگ ساتی اولئیک الذین اشتروا الضلالت بالہدا داغ کسان دی چاغستی دا گمرائی بمقابل دا ہدایت کی والعذاب بالمغفرہ او عذاب بمقابل دا بخانکی فما اصبرهم على النار نصدير صبرنا كديدوي بور باني الله يسر زرور دي بدي عذابونو باني توي
کم زینه بدوی دا صبر کی او دا سی بسوی من اللہ جی بزوی با جہنم تا خدا پیسی چی او خورو او دا حرام او خورو اللہ جی من ساتھی خدا عذاب ولی ذالک دا پا دی وجہ بأن الله نزل الكتاب بالحق يقينا الله نازل كريد كتاب حق سرا الله كتاب نازل كو حق سرا دو يؤمنوا وينما العذاب دي دراسة كتابنا مراد يا قرآن ده ويا طول كتابنا اسماني كتابنا خو الله يدوي ونما لكن ما نازل كريد حق بان وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِي الْكِتَابِ او يقيننا كسان چه اختلاف کرده پا كتاب كي لفي شقاق بعيد نخام خواب دشمني كي لرده ولر دشمني كي ده ولر مخالفت كي ده لر تكي بك الله وليوه ذكي چه ده لر ده سنة ده حقنا ودي كتاب سر دشمنی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ ہوئے اور دشمنی کی دیل لری لار پر اختلاف کی دیل لری لار تجینا بچی راکم آیت تے لدید نازلی دوڑی روجی دی چاگا مفسرینو ذکر کری مشہوری دا دی چی یہودو بدا خبر بار بار کولا کل چی قبل بدل شو ویزا منگ دا قبل سا دا دا ورد منگ سی تابداریو او منگ با جنت توزه که زمان قبل چی داغ بیت المقدس تا یو وجه دامو چی بازو مسلمانانو چی کل دا قبل بدلو فرده سخ خوشحالو او زرک ادارالا چی با دینو مجسده داغ دینو منگ پورا نیکان مومنانیو اللہ منگ لکم قبل را کرا تابع منگ لرا کرا اللہ دا غوی تربیتو کو چنه یوازی دین خو بدی که نگی چی تا کابیت مخ کو خبر ختم شو نا دین خو نورم بنیادی عمال لیا غبم که سرد دی کعبیت دا مخکولو لیس البر ندخاس نیکی دیسی نیشوی لیچی ند نیکی قبلیت مخکول خو نیکی دا قبلیت مخکول اخو نیکی دا خو دیس خاس نیکی نر جتا پی نور دین پریخو لیس البر ندخاس نیکی اَتُوَلُّ وُجُوهَكُمْ دا خبر چتا سوالوی مخونخ پل قبل المشرق والمغرب وطرف دا مشرق ومغرب ولیکن البر مگر نیکی نیکی دا غچا دا من آمن باللہ چی ایمان راول دے پا اللہ والیوم الآخر و پورز دا آخرت اللہ بانی ایمان الوحیت ربوبیت و اسماء و صفات دا توحید دا اقسام امک کی ذکر کری بے تفصیل دا ضرورت نیشتی پا آخرت بانی ایمان دا دا اسلام رکن دے که دا ایمان رکن دے ایمان رکن دے و دیکن کس دا سو گوڑو شوی جدا سر رکن دے ایمان پا آخرت بانی دا ایمان رکن دے دا ایمان سو رکان دی شپگ رکان دی و دا اسلام سوری پینزار کان ورز دا آخرت دا مرگ نوالا اللہ تدری دو پوری و جنت و جہنم چی صدی آغی بنی ایمان والملائکہ او پا ملائکو یہ تفصیل با انشاءاللہ پر روان درسنو کی مرز والکتاب او پا کتابونو دا کتابونو مسلم مخی تیر شوی دا رسول بقری پا غولنی ایتونو کی مگل تفصیل کرد والنبيين او بطول پیغمبرانو وآت المال او ورکی مال على حبه سرد من داغینا دلتا على حبه کی زمیر یا مال تراجی دے او یا اللہ تراجی دے ورکی مال سرد دی مال سرد محبتنا مطلب دا چھے خشے اور کئی لن تنالو البر حتی تنفقو مما تحبون اللہ وی نیکی سہی نیکی دا وقت پر تاسو نیشی ملاوی دے چھے کم وقت پر ام آغشے نیور کڑا جس تاسو خوخی دا سل نیکی دا آوازو کی تو کرو آغا سلی روڑی کپراتی او
نور هغه زړې جامې زما پرتی چې الله په نوم ورکې به اوسم شی ورک چې ستا خوښې هغه راواله تا نیکي ده بچو کې به وګوري کوم دي چې د کار نه وي ګوډي پلونی کونی دا چې موږ الله دپاره وقف کړی ځان سره یې ساته الله ته دې څه ضرورت دی الله پورې ټوبې مه کوئ ټوبې دي په الله پورې چې کوم ماشوم ستا تکړه دی هغه دې کېنولی دا به ډاکټر وي دا به انجینیر وي دا به دیسې دا به حالانکه دغه ماشوم الله درکړی نو بیا دا ستا رد عمل دی دا ستا هغه جواب دی د خو چې کوم تا ته پته چې دی د څه نه دی دا د الله دپاره شو ويجعلون لله ما يكرهون طب ده مشركان وصفته چل الله ده پاره باغ سغور کول چې دغه بدیش دغه سب بدیش وي لونه به بدیش وي نو دا ملائک ده الله سدي او ځان ده پاره به زامن خو خو پدې کې ته ناشنا فائدہ بل ذکر کړ زړه ده الله قسم خو ګره زړه آیت نه تیری کوم او د زړه مې دې آیت سره پاتې شي ډیر ځې خبرې پدې الله پدې کتاب کې خصوص کو مجبوری ده هلته د قرآن ختمول غواړي د 29 رمضان نه مخکې او که دسې پکې لګیا شو لګیا شو که سل کاله عمر یو سل کاله راته تاسو دغه شان ناسې بیا م پوره نه کړو نو هر ځای کې یو ناشنا فایدې او حکمتونه شته خو بس موږ هغه سرسري بیان کړو سرسري دلته به فایده هغې ته اشاره کوله چې دا جنکۍ ولې ډېرې مدرسو ته ځي او د دین سبق زده کوي هلکان نه زده کوي دا بس خوشاله شي ماشاءالله تبارک الله جنکۍ تکړه دي او دسې دسې دي راشي زما څلور لوڼه سبق وایي زما درې وایي او دوه وایي چې ته به یو رانغی چې زما دوه زامن سبق وایي دین یا یو زوی مې وایي لیک یو خبره ده پټه لور هر سړی په اسانۍ باندې مدرسې ته لیږي سبا داسې واده کیږي دویمه ده که خرچه په وکړو په سکول کې او په یونیورسټۍ کې نو بیا خو خرچه زموږ نه ضایع شو بچي دا د الله دپاره موږ وقف کړي کې دی ځان سره وقف کړي دي ما به ستا منلی وقف کول چې زوی ته دې ویلی وی چې دین زده کړه هغه دې بیا خرچه کړی وی او دام کې دي چې دغه زوی چې دین په ایزده کې سباله بیا مزدوري او ته ملاو نشي کې دي چې نه شي کېده دې دوه به کوم سوچ کې نه زوی به پلاني ملکي سبق پلاني دی به انجینیری دی به جازونه الوزي دی به ساینسدانی دی به دای پیسې به راوړي منګله او جنه کوي چې بس دوه ګانې ته کوي په دې بعضو خبرو مال سخت غوسه م راشي چې دا خبره ډېر زموږ خلک کوي جنه کوي تکړه دي به سبق کې ته دا زوی راولا سبق لجری تکړه دی کنه چا ویني چې جنکی تکړه دی لکانو نه اندی سی ویل چې جنکو دی چسپی لري دا خبره او جنکی تکړه دی لکانو نه تر دې وګوره د دې سی علما و ته ملو شه ټول سړی دی په خې کې ودلې کم دی سی ملو شه خو زیات دې ترجمه کړي باغې نه پوي مې پته یې کنه د پلانې کې د جمعه کړي په پلانې چې د مشر خزي کلی کې غیلې ځان له سوړ شي دا نه جد د جن کیږي په خله مخله ولا کې چا پکې را چا پکې به دې لري شي اخر کې د پلانې لته دغه شروع کې پی سي لګه ما وو پروګرام کې ختم خبر تی چې سوت یاد دي کړی دی یاد په سماله و د کې وی دی له هر سوړ شي دا غټ عالم راوي علم صرف په ترجمه کې غوښنه علم ورته دریاب ته دا بس خبرې کېدی چې زما په تاسو ناشنا لګي خو ستاسو سره د محبت د لاسه زه خبره تاسو ته واضح کوم او چې تاسو سره محبت نه یې که نه نو دا سرسري ترجمه ته زم کولی شم دا کوم چې موږ د کلونو نه ورو ورو روان یو هېڅ تبدیلي په موږ کې نه ده راوستې زم کولی شم اما ته اسانه هم ده تر اوسه پورې به ما لس دولس سپارې تاسو ته ختمې کړې نو اوس پورې زه په سورې بقره کې او په دویمه سپاره کې او په اوله کې لیږي دغه تمام کولی شو خو زړه مې نه مني بل الله به راته پوښ کوي چې تا خبرې زده کړې او تا نه وې بیان کړې آیت مخکې تیر شو که نه
حقي پټ کړی الله ولا سزا ورکړه الله موږ ساتي دغه صفاتونه نو على حبه ورکی مال سره د دې چې مال سره محبت ومي یا حبه کې ضمیر الله ته راجع دی د مال الله سره د مینې د لاسه ورکی چاله ورکی ذوي القرب خلوان تا واليتامى ويتيمانا نتا والمساكين ومسكنان تا وابن السبيل ومسافر تا دي الفاظ من شرمخ كتير شيل تمك تفصيل كده والسائلين او سؤال قرتا سوك تسول دول وركي وفي الرقاب او بازاد ولود سرتونوكي سمعت مریا نزادی بعض مفسرین بگی دام ذکر که چه قرضداری ازادی سره قرضی که دوب ده دم غریب تلالی شوی ده سره استا خواد را غیر یو لاکریل قرض ده کم جی نور که غریب سره نو دیم بس تلالی شوی ده تا ازاد کو ده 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 قرضونه دم بدی که دن را وعقام الصلاة وآت الزكاة او قائم کی منزور کی زکاة والموفون بعهدهم اذا عاهدو او پرکون کی دید اخبالو لوزن کلچ لوزو کی والصابرین او صفت کوم دسابرانو فی البأساء والضراء او صبر کوم دسابرانو بتكليف مالك والضراء بتكليف بدنك بأسا تكليف مالي ده وصلي غريب ده وصبر كي بيسي وصلي نشتي خرزي ده ده طول بيجي دنرا والضراء تكليف بدني بمار ده الله يبدوان حالاتك صبر كي وحين البأس وبوخد جنك او ده قدري حالاتك بديك الصبر جران ده زكا الله دوي سيبتوكو بیماری کی صبر کول ډیر ګران ده خو چې الله چاله توفیق ورکړي د شه غریبۍ کې هم ګوره صبر ډیر ګران دی چې ته ځان را ټینګ کړی او د شریعت د حدود نه وانه وړې ډیر ګران کار دی او درېیم چې کله د مسلمانانو او د کافرانو په منځ کې جنګي او سړی په دغه میدان کې ځان را ټینګ کړي او ونه تختي دا ګران کار دی ځکه الله څه وایي أولئك الذين صدقوا دغك سان رشتني دي وأولئك هم المتقون أو دغك سان خاصم دي تقوى والدي لما أخي أتونا بوركو مزا رجومي بدك لك وقت زياد كم استاذ إجازشتي زكي زغوالم جي سبان در وجي مسائل شروكو أو دا زمانجا خوش قسمتي جي در وجي مسائل روجي تنجيرالو نو تفصیلی به تدریجی مسائل ان شاء الله پر درې سلور روزو کې بیانو مشرا غزي پوری دا یو سو ایتونه دا بیان کو ما پاول کې ویلو چې کله د دوی مو سی پارمو شروع کړ چې په دې رڼا ایتونه کې الله سبحانه تعالی تربیت کوي د امت کور کې به حالات څنګه ساتي ملک قانون الله بیانې ملک ولاقه کې به امن څنګه راځي د ټولې طریقې به الله ښيي نو یو خبره چې په مؤمنانو باندې دا قصاص دی قصاص الله وایي نافذ کوي په ملک کې به مسی امن وي قصاص نافذ کوي ستاسو په علاقه کې به امن وي علاقه به مروغ وي نو اوس الله دغه قانون بیانوي یا ایها الذین آمنوا ایمان والو کتب علیکم القصاص فی القتلى فرض کړی شوی دی په تاسو باندې قصاص په بار د وجلی شو کې فرض کړی شوی دی قصاص نافذول دا مطلب دی په بار د وجلی شو کې هر یو وجلی شوی تاسو ودی چې غلی لکه هر یو وجلی شوی باید قصاص دی نه عمدن چې وجلی شوی ارد وجل شو کی قصدا عمدا تفصيل تمام نو خجل ایت پورا کم الحر بالحر ازاد با وجل کی گی با مقابل دا ذات کی اللہ دا
دا خبر او در روان خبرې چې کې د دې لپاره کوي چې د عربو د جاهل په زمانه کې یو نظام و، هغه دا کله به زورور راولګي په زور یې مکو، نو د زورور نه به قصاص ناستی کېدو، خو په پیسو به قره ختمه شو، او چې کمزوری به راولګېدو زورور به یې مړ کو، نو بیا به قصاص لازم اخیستی کېدو. بله ده چې مدینه کې بنو قریزه او بنو نذیر دوی په منځ کې به جنګ راتو، نو دا بنو نذیر والا د بنو قریزه زورور بې فیصله به دې وکړه، که چېرته بنو نذیر والا راولګي بنو قریزه والا مړ کي، نو هغوی نه به قصاص نه بلکې جرمانه وکړو، او که بنو قریزه والا چېرته راولګېد او بنو نذیر والا یې مړ کړو، نو بیا به څه اخلو؟ قصاص به اخلو؟ الله وایي نه نه، که کمزوری دی هم قصاص دی، که زورور دی هم قصاص دی، که ښځه دی هم قصاص دی، او که سړی دی هم قصاص دی، ټول دپاره یو شان خبره. نو ځکه الله دا وایي الحر بالحر، ازاد به وجلی کېږي په مقابله د ازاد کې، والعبد بالعبد، او غلام په مقابله د غلام کې، والانثى بالانثى، او زنان بمقابله د زنانه کې. دلته دا مطلب نه چې صرف په زنانه وجلی کېږي په مقابله د زنانه کې، نه نه، دا خو الله دې لپاره ذکر کړو که زنانه د وجلی کېږي به که آزاد دی که مری دی، نور که چېرته زنانه راولګي سړی مړ کی نو سړی په مقابله کې به زنانه وجلی کېږي، وجلی کېږي به د زنانه په مقابله کې به سړی وجلی کېږي، او وجلی کېږي به. فمن عفي له من اخي شيء، بس هغه څوک چې معافي وکړی شو هغه ته د طرف د رور د هغه نه د څه شي، دا ترجمه کوم بیا به ته مسله بیان کړم. فاتباع بالمعروف، بس لازم دي په وارث باندې ورپسې کېدل په ښه طریقې سره، واداء الیه باحسان، او لازم دی په قاتل باندې ادا کول وارث په خسته طریقې سره. ذلک تخفیف من ربکم، دا حکم د معافی اسانی ده د طرف د رب ستاسونا، و رحمت او مهربانی ده. فمن اعتدا بعد ذلک، بچا چې زیاتې وکړو وروستو د دې معافی نه، فله عذاب الیم، نو د هغه دپاره دردناک عذاب دی. د الله سبحانه وتعالی رحم او کرم دی په دې امت باندې. د یهودو په دین کې دوه مسلې دي، یا قصاص او یا مافي، دیت پکې نشته. او د نصارو په دین کې صرف معاف کول دي بس. او زموږ په دین کې درې خبرې حدیث کې هم دی، رسول صلی الله علیه وسلم که قصاص غواړي، که دیت غواړي، او که معاف کوي او معاف کول غوره دي. د دې قتل یو څو مسلې هغه ته بیانوم. اولنۍ مسله چې کله یو سړی حقداري د قصاص، نو په هغې کې به دا قصه نه چلیږي چې دا مالدار دی، دا غریب دی، دا نسب والی، دا کمزور نسب والی، دا ښایسته، دا بدرنګه، نه، دا به نه چلیږي. څومره ښکلی دین الله موږ را کړی، ته لاړ شه وګوره د غیر مسلمو ته او د بې دینو ته، زورور نه څوک پوښتنې کولی زموږ په دین کې نه. ځکه حدیث کې دا راځي، امام ابو داود رحم الله راوړی دی، المسلمون تتکافأ دماؤهم، د ټولو مسلمانانو وینې یو شان دي. دویمه مسله دلته یاد ساتئ چې پلار به نه وجلی کېږي، د هغه نه به قصاص نه اخیستی کېږي د بچي په قتل سره. دا مسله دې مستثنا ده. امام نسائی رحمه الله روایت راوړی، لا یقاد الوالد بالولد، یو پلار راولګېد زوی یې مړ کو، نو دې پلار نه به قصاص اخیستی کېږي؟ نه، ده دپاره قصاص نشته. مقام اوچت دی د پلار، نو دا استثنا د هغه دپاره ده چې والدین د دوی نه قصاص نه اخیستی کېږي د پاره د بچو،
ده مسألة يا ساتي بلا مسألة كسوك مرشي او قاتلان يو طولجي يو كسني نو صحيح خبر ده چې ټول به وجل کی. امام ترمذی رحم الله روایت راوړی رسول سموي کچرته اسمان والا او زمکه والا ټول په شریکا په یو وینه کې شریک شي الله به ټول جهنم ته بوزي. او عمر بن خطاب رضی الله په خلافت کې و کسانو یو کس وجلو نو هغه ووانه ټول وجلو او قصاص رسته و بیا داوی وی که یمن او صنعا والا ټول ملک او ټول علاقه د ده په دې قتل کې شریکو دا ټول منله وجل. خو پای کې دا شرط دی چې دې ټولو پکې دخل وي اثر پکې وي. اوس کسان ورلو پنځه یو کس مړ که یو هسې ولاړ دی یو هسې ولاړ دی څه اثر پکې نه دی شوی د طرف نه دی به نه وجلې کېږي. په دې خبره ورسېدی که نه خبله مسله قتل په درې قسمه یو عمدن هغه دا واضح دی پای کې درې خبرې اختیار دی د مقتول وارثانو ته یا قصاص غواړي یا دیت دیت څو دی سلو خان بلکې که په سلو خانو نه راضي کېږي نو زیاتی به کوم کېدی شي په قتل عمدن کې بیا به زموږ دومره پیسې پکار دي یا معافی که بالکل نه قصاص او نه دیت. دویم قسم قتل دی عمدن نه دی خو د عمدن په شان دی دې د بربی کې شبه عمد وای عمدن نه دی خو د عمدن په شان دی سړی داسې قتل دی چې عمدن نه یو عمدن په څوک یې مله مثال لکولی شي بل کېدای شي نه مړه دا قتل خطا دی ګای به دی وخت هغې ته وو وخت خطا دی په ډنګي ولي وو صحیح ده خندا خبره نه په داسې شي باندې نه چې تا ته پته چې په دې شي باندې وجل کېږي او تا په هغې وهو د عمدن دی لکه یو سړي چاړه راواغسته د بل سره جګړه کوي ګزار ورکو مړ شو وي ما خو وي چې نه دې خبره نه چلېږي ځکه چې په دې باندې خلک مړه کېږي. خو مثال بل وایه کس راولګېد بل له سزا ورکوله څه غلطي دي شوې کوړې ولا ورکولې اوس په دې کوړې ورکولو سره خو څوک مړ کېږي نه کنه او دې څه شو مړ شو. دا قتل نه قصدن دی سوچه او نه خطا ده. سوچه خو په دې نه دی ځکه چې د اول نه اراده هغه نشته او خطا په دین لري ځکه چې لګیا و یعنی اراده خو ووهلو نو دواړو طرف ته نه دې قتل خطا ته راځي نه دې قتل عمد ته راځي نو په مسکې شو عمدن نه دی خو د عمدن په شان دی نو دې سره به څه کوو صرف دیت به دې اخلو د دلیل له ستاسو په پوها او اختلافي مسایل مه چیړه چې صرف بیانې د امت به دغه حال وي ترې تپوس وکړه چې به تا ته ګوري لازم به دا مسایل چیړې دین به زده کې نو څنګه چې د غرور جواب راکو په دې کې صرف دیت دی په دې کې قصاص هغه نشته او په دې کې دیت به ورکوي. درېم قتل خطا دی او دغه مسله به ان شاء الله په کوم صورت کې راځي په سورۃ النساء کې هلته به طبیعت تفصیل بیانو. بله مسله قصاص یو سړی راولګېد کسې مړ کو د ده نه بدله اخیسته ده د چا کار دی د ده وخت د خلیفه او د حاکم کار دی زما اوستا کار نه دی وجه دا ده که موته راولګو قصاصونه نافظه وو نو فساد به څه شي
خډیر بش بل څوک ته پوس منی خو تا زمړ کړم خلک د بشره لکه ولې د مړ کړو وی دا پلانې مړ کړو نه تحقیق شي نه ته پوس شي نه گواهان شي نو څه ته بار سره لري کار کوي نه قصه شي خو د قصاص نافذول د چا کار دی دا د حکومت یا علاقې د مشانو دا غوی کړی چې موږ شروع کو فساد جوړیږي دوی ما د دې مشرانو نه او د دې حکومت نه او د دې خلیفہ نه او حاکم نه څوک تپوس نشي کوله مو ته نه غو تپوس کوي تا یو کس مړ کو زګی چې قاتلو د د خپلوان را پسی تا مړ کوي خو چې کله حکومت په چا باندې قصاص نافذ کینو د حکومت څوک تپوس هغه نشي کوله نو فساد تی نه جوړیږي بل مسله چې د قرض تعلق دي یو سړی دی وجلې شو وارثان نشتی چې وای چې او موږ دې ته خلو یا موږ دې معاف کوو یا قصاص نو سبا کی د وخ خلیفہ او حاکم د وارث دی هغه به بدل اخلي ده د لارې چې په رچ لغه وارثان نه د بس مسلې ګوره د توسنی مسلې بیان مخکې موږ د دوره تفسیر کړه د احکام موږ دې په تفصیل سره نه دی بیان کړی او دا دوره خاص د احکام سره تعلق ساتي ځکه مې تفصیل بیان کړو ته زموږ لپاره رحمت ته چې الله سبحانه وتعالى یو خبر لازم کړی نه چې نه صرف قصاص ته نه وي مرزي د قیاس قصاص دیت او مافي او مافي مگر په یو حال کې د نشنا خبره په یو حال کې مافي کول غوره نه دي ها څه دې جواب او سړی دی داغه د طریقه د قتلونه کوي او شریر او فسادي وي مافي کوي مافي کوي سوال بل کوي نو دغه ټیم کې نه نور عام اوقاتو کې مافي سره وره دلته بل فائده فمن عفي هو من اخيه شيء کوره د قتل نه او د وجل نه بعد ته الله رور ویلې د دین د رور ویلې دې زر نه خاتمهږي دین در ورولی نه ډیر مضبوط در ورولی ده کې دې چې دوه مسلمانان وران شي او بسره جنگ راشي خور ورولی نه ختميږي ولکم فی القصاص حیات او استاد سو د پاره په قصاص کې ناشنا ژوندې ژوندې وي استاد سو د پاره دا مشهور خبره ده عربي کې وی چې یو مړ کې نو ډیر باندې مړ کې چې یو مړ کې ډیر باندې مړ کې دا ژوند نو کیسه سوچي کې نو قصاص سره ژوند کمی لکه پلانې مړ شو خلک کم شو نه دغه تر سوچ مکوا سوچ دي شو کا یو خو مړ شو خو دې یو د لاسه چې نور څوک قاتلان و اراده و هغه به قتل نشي کول نه نور خلکو ته سمې لو شو ژوند نه شو یا اولی الالباب اد عقل خاوندانو گو دا خبر دا غوی دو پا رہی چا عقلی کار نکی نده خوب اعتراضات کی بی گناہ سڑے غریب نده خزن ہوا دو بچی والا والا تا سورا ہو لگی دا غنم دا غوز دا کم زی دین شو ہوئی دا غیر مسلم چی اعتراض کی یا برای نام مسلمانی وی علمانی و دا لبرل اسلام چینن سبارا ہو تیرے نو دی دا قسی ری ری کی غریب دو بچی نو والا نو دا ظالمان دیتا گوری چی دو بچی وانا او دیتا نگوری چی وجره آغا سوک نوس اده چی وجره دا غریب سوک نو بلا دا چی دینن تا پریده را روان وقت که بس سمر دمر وجره کیگی چی دا غوی با والا والا بچی اگه تا دوی سوچ نکی غریب نملاس پری کو اس مزدوری نیشه کواله دا تا سو انصافو کو دا لاس پری کولو تا خود گوری و کم نقصان چې درې نور انسانان وکړه غیته نه ګوري یا چې وکی کم روان وخت نو نور هیڅ نه خو په زړه کې څه خبرې دین ته او تعصب یې هغه کوي لسو بجو ته اته منټه پاتې ده ته پوره کوو ان شاء الله لعلکم تتقون د دې لپاره چې تاسو کې تقوا راشي وسدين بدل الله سبحانه وتعالى دي زكي مسألة بيان كرت النفس حفاظت بسنكي وسوي دمال ده حفاظت خبره مواوره
کتب علیکم فرض کرے شوی دی پتا سبان دی اذا حضر احدکم الموت کلچ حاضر شی یو کستا ستا مرگ حاضر شی مطلب ان علامات دا مرگ رخ کارش ان ترک خیرا کچرت پریخو دی مال الوصیا وصیت کول وصیت کول سدی لازم دی اللہ وی کل جتا سو کی یو کستا مرگ راش مرگ راش مطلب دا نہیں چھ مرگ مرگ خوکراغ بے وصیتو نکم زکی بیا کی گی وصیت مطلب دا ہے چھ مرگ علامات راش نرکم مرگ راغ بے ہر سن ہوا تو نلتا دا مطلب دی وصیت لازم کی چا دا پارا با کی للوالدین مور و پلارتا والاقربین وخلوان تا بالمعروف بخيستا طريق سرا حقا على المتقين لازم دي دا كار بتقوى ولو باندي دا مسألة منسوخة شوية دا مخي دي سوا بدين كي چشوكو مركيجي نوصيت تيو كي چاتا دا مور بلار بحق كي دا خپلوانو پا حق کی خپل مرضی دے چی سمر وصیت کی وصیت پا لازم کی دا دیر پارا وصی سڑے مر کی او مور پلاری دا بچوان دیر خوختی نو وصیت اسی دا چا دا پارا ہوکو مور پلار دا پارا بچی غیر برم پاتیش یا بچی دا مور پلار دیر خوخوا اگو تے وصیت پارا وصیتو کو مور پلاری پرے خود اللہ وینا نا مور پلاری اول ذکر کو بے نور خپل خپلوانو کی خزر بچی دی و دیجی که اللہ وصیت کو رہے خوالے دے لے چھے سمر وصیت با کیا خوصیت با کی بیدا منسوخ شو پا آغا آیت بانی جب سورت النساء کی رضی اللہ وی وی دوم ربا پلار لورکوی دوم ربا دیل کوی دوم ربا خزی لورکوی نو آغا کولا وصیت سے شو ختم شو بلکہ دا وارس تا پارا وصیت نکی وستا تا پتا چھے سڑے با اروس تا زمان مرگ نبا پا میراس کی عیسیٰ اخلی در پارا وصیت کی نکی اللہ حق ورکڑے تو وصیتو نمکو اللہ حق ورکڑے تو وصیت مکو بعض علماء دا منسوخ ندے ہوئی دلتا مطلب دا دے چھے وصیتو کئی بالمعروف پا حق سرا یعنی دیسی چھے زمان کے گما وصیت زمان دا دے چھے کم برخ اللہ مور پلار دا پارا مقرر کردی دا دا خویندو دا پارا دا لونو دا پارا بچو دا پارا آغا باور کئی نو کدی سمانے والو نو بیا منسوخ شوئے منسوخ شوئے دے بیا نا دا حکم خوصم دے او دا وصیت پا کاری چھ بچوک زمر شو ما نو پا دی مال کی گور استاسو دا خویندو میسا دا دا مور ایسا پا کی دستاسو دا رونو ایسا دا دا خبر با واضح کی بعض علماء دلتا مطلب دارے چی کافران مور پلاری دا غوی دا پارا وصیتو که ذکر چی مسلمان دا کافر میراس نیشی آغاز و کافر دا مسلمان میراس نیشی آغاز دا مور پلاری کافران دی پا میراس که بوتا عیسی ملاوی گی نمیلاوی نتو وصیتو که چی زمان دی مور پلار تا خو مال نمیلاوی گی چی اللہ خوالی چی دوم دوم ربای خود دوم روالا تاسو ورکی جگه چی مور پلار دی دا طول خبری بکی دن نرائل وصیت بعد اللہ سبحانه وتعالی دا دوائی چنو آخری والو وصیتوش یو سڑی راولی گیت پا وصیت کی گوتی ہوالی او وصیتی بدل کو اللہ وی چی دا گناہ انگار دی لگا بدی طریقی سر بدل کو لگا دی سڑی وصیت کردی چی خالد لبا دا ورکی دا نوم بدل کو آلتا اولی کو احمد وصیتی سکو بدل کو یا لیکلی دی بکی چی دا جنکو دوم رئیس دا دا بکی دا خبر پتکڑا وصیت بیان کو پلار گو رویلو چی علکانو لپورا پورا رئیسا ورک مخی دا تکی مو آئے کن اگر پتکو دا وصیت بدلو لی اللہ سوئی فمن بدلو بعد ما سمع نو چاچی بدل کو دا وصیت ورستو دا دینا چی وایوری دو آغا فَإِنَّمَا إِثْمُهُ نِيَقِينًا گُنَادَ دِيكَار عَلَى الَّذِينَ يُبَدِّلُونَ
باغ کسانو دا چی بدلی دا وصیت مڑی بانی گنیش تھی نشت مڑی خسری وصیت لکلے دوی بدل کنو گناہ بدوی دا ان اللہ سمیع علیم یقیننا اللہ اریدن کے پوہ دے دا تکیرہ اردلتا ولی اللہ اریدن کے دا غمڑی سویل واللہ تا پتا اگر سو وصیت کرو اللہ تا دا غیلم شتی تاسو بدل کو اللہ تا دیم علم شتی خبازو حالاتو کی دا وصیت بدلولیش بعض وصیتوں نے بدلول جائز دی چکل وصیت کون کے دا شریعت خلاف خبر اولی کی دا پلانی عیسر سی اللہ ورکڑے دے وصیتو کی جی پلانی لبا عیسر نہ ورکوئی یا حدیثی چی اللہ والا حق دے ورکڑے او دے دا طول حق رالی دا وارثان وغا ادلے ورکئی ظلم دے کنا نو دیسی تین کی وصیت بدلی فمن خاف من موس نو آغا سوک چی یریگی دا وصیت کون کنا جنفن داوڑی دو دا حقنا پا خطا سرا او اثمن یا گنا نقصدن جنفا غلطی تی شوی دا خو پا خطا تی شوی دا اثمن گنای کردی دا غلطی کردی دا قصدنی کردی دا دوانو حالاتو کی سڑے رہو لگے دو وصیتی بدل کو ولی فاصلح بینہم چی جوڑ جاڑے ہو کی بمینز دا دوئی کے فلا اثم علی نو نشتی اس گناہ پا دباندی ان اللہ غفور رحیم یقیناً اللہ دیر بخون کے رحم کون کے دے دا وصیت مسئلے بھی اور انشاءاللہ دا میراث دا مسئلہ دا بتفصیلن رازی پا سورة النساء کی التو بیدا مسئلہ خط تفصیلن بینو دا اللہ پا توفیق سرا چی سم رئیسا مور پلار دا دا بچو دا دا خوین دا نیکونو دا دا نیا دا اٹو تفصیل با التو بینو دیس از مجھے درست تم تا ورسیدو یو سل دعا تیا نمبر ایت بنی ودریدو سباب انشاءاللہ دا یو سل دریا تیا نمبر شروع کو او دروجی مسائل بی نو بھائی کہ انشاءاللہ دروجی مسائل تفصیلا بیانو اللہ سبحانہ وتعالی من با قرآن و حدیث معنی پوکی هذا واللہ عالم وصل اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین چاہ سر تپوسی مختصر